Rahman Rahim زموږ سره ټاپک چې کوم دی مایکروسافټ ورډ دی کلیر شو مایکروسافټ ورډ کې نن زموږ سره انسرټ او بیا په انسرټ کې چې کوم دی لیکچر چې کوم دی سیګنیچر کلیر شو سیګنیچر آلریډي ریډی میډ دی دلته زموږ سره پروت دی چې څوک څه لیکلو کې نو بیا وتا سیګنیچر سیمبلز چې کوم دی دلته څه کوي ایډ کولی شي په کرنٹ ډاکومنټ کې Let's suppose the legal mongo equal to RAND render بیا shape 9 shape 0 press enter clear شو او بیا دا غینه باندې چې کوم دی سیګنیچر او بیا دلته سیګنیچر کې چې کوم دی ته نیم لیکل شي clear شو ساينر let's suppose QASIM او بیا space aid will be AS دا نیمز پکې ما سکو انټری کو او بیا اوکے غینه بعد وصل تراشه بیا دا غینه بعد هغه وصل ته ایډ شوی کلیر شو دی کمبو باکس باندې کلیک کا ایډ سیګنیچر دا د انټرنیټ په تھرو مونږ بیا راخلو کنه ایډ سیګنیچر او بل چې کوم دی زموږ سره په دې کلیک کو بیا اگین چې کوم دی دلته دا ټوټل فیلډز وته ډکې کنه چې ایډ ویل بی AS Abbas بیا دلته اگین سو لیکا کلیر شو دا چې نیمز پکې انټری کا داسې نیمز ولیکه او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره اوکې نو د اوکې سره اوس وګوره لاندې تا سره به سیګنیچر چې کوم دی صحیح راغلی یو دا راغلی یو دا راغلی دی کلیر شو ځان نه چې کوم دی همته څه شي کولی خو موږ ډبل راواخیسته د وخته موږ ونه کتو نو د هغې په ترو باندې لږ اوس لیټرز وغیره ولیکي او داسې سیګنیچر فارمیټس پې ته څه کوې کریټ کوې او بیا پې ساین وغیره کوې نو د هغې لپاره دا سیګنیچر تاسو څه شي کولی راخیستلی شئ د هغې نه بعد بیا زموږ سره دلته کلیک ولګو صحیح شوه انټر بیا دا انټر سره اوس کرنټلی لیټرز وغیره تاسو لیکئ او په هغې کې ډیټ اینډ ټایمز تاسو کرنټلی په کار راشي نو به دې کلیک کا نو کرنټ ډیټ اینډ ټایمز چې کوم دی اټومیټیکلی تاسو د دې نه څه شي کولی راخیستلی شئ اټومیټیکلی څه اپلیکیشن څوک لیکي یا لیټرز لیکي صحیح ده او بیا کرنٹ ډیټ اینڈ ټایم پکې اچي صحیح شو نو د دې په ترو باندې بیا تاسو څه شي کولی راخیستلی شي آبجیکټ څه شی دی آبجیکټ مطلب دا دی چې په کمپیوټر کې ستا سره څونه اپلیکیشن سافټویر ځي نو کرنټلی ته په دې کې څه شي کولی کولاولی شي اوس لیټ سپوز ایکسل لا کولاوې کلیر شو په دې باندې کلیک کړي چې آبجیکټ نو آبجیکټ باکس په کولاو شي کورل ډرا را کولاوې مایکروسافټ ایکسل په ورډ کې را کولاوې کلیر شو نو د دې په ترو باندې بیا ته څه شي کولی دا اوپن کولی شي ځان ته مختلف سافټویرز پکې زموږ سره څه دي موجود دي چارټس کولاوې مایکروسافټ ورډز ورکشیټ کولاوې ایکسل نو دیس نه سلیکټ او بیا د هغې نه بعد اوکې کلیر شو نو اوس اټومیټیکلی چې کوم دی تا ته بس راشي مایکروسافټ ایکسل به راشي اوس دې کې بیا انټري وکړه فار ایگزامپل سیلري ورکړه صحیح شوه نو هغه ایکسل فارمیټس پکې ته څه شي کولی سالو کولی شي لیټ سپوز داسې فیګرز ورکو صحیح ده دلته راشو بیا ته اګین او فیګرز بیا لاندې راشو داسې او بیا داسې نور فیګرز ورکو بیا د هغې نه بعد چې کوم دی داسې نور فیګرز مختلف فیګرز ورکي اوس پې سم فارموله ته اپلای کړه دلته صحیح ده په دې باندې کلیک کړه او بیا دلته ولیکي ایکول ټو بیا SUM سم بیا شیپ 9 شیپ 0 صحیح شوه اوس په دې شیپ 9 شیپ 0 په دې کې دا ټوټلی څه که سلیکټ کې نمبر سلیکټ شو که نه او بیا د هغې نه بعد دلته کلیک ولګوه صحیح شوه پریس انټر نو اټومیټیکلی ټوټل نمبر ورته ته څه کړي ایډ کړي دغه رنګې د هغې نه بعد چې کوم دی بل څه کولی شي صحیح شو اوس لکه د هغه ټیبل فارمیټ شو بیا آبجیکټ او آبجیکټ کې چې کوم دی پاور پوینټس وغیره چې کوم دی اوپن کړي کلیر شو څه شي پاور پوینټ صحیح شوله لکه مایکروسافټ ایکسل چارټ شو پاور پوینټ شو کورل ډرا شو اینی سافټویر چې کوم دی د دې په ترو باندې څه شي کولی اوپن کولی شي داسې صحیح شو پاور پوینټ دا شو مایکروسافټ آفیس پاور پوینټ صحیح شو پریزنټیشن دپاره سلایډ دپاره د دې نه اوکې ولګي اټومیټیکلی تا ته به مایکروسافټ پاور پوینټ سلایډ چې کوم دی څه شي دا به اوپن شي اوس دیس کې موږ څه ورکړو لیټ سپوز ډیټا صحیح شوه او بیا دلته چې کوم دی د ډیټا تعریف ولیکو چې زموږ سره څه شی دی را کلیر شو پیکډ ان فیګر فارم کلیر شو را پیکډ ان فیګر فارم را پیکډ
and figure form. Clear شو figure form. نو دې ته مونږ څه ویلی شو؟ دې ته مونږ ډیټا ویلی شو. اوس په دې باندې ته مختلف ډیزایننګ پورې دلته اپلای کولی شي. صحیح شوه انیمیشن او بیا داسې فارمیټس د دې نه سلیکټ کړي. صحیح شوه دا شانتې اپلای انیمیشنز. کلیر شوه دا پې امپلای کې اپلای کې. صحیح شوه دغه رنګې د دې نه دا سلیکټ کړي هغې باندې دا ډیزاین اپلای کړي. صحیح دی. بیا څه ووایه دلته F5 وی. صحیح دی. نو اتومیټیکلی ګورې پریزنټیشن ورته ته څه شي راشي. صحیح دی. نو مختلف اپلیکیشن سافټویر په ورډ کې د آبجیکټ په تھرو باندې تاسو څه شي کولی اوپن کولی شي. د هغې نه بعد بیا زموږ سره آبجیکټ په تھرو باندې دا کولی شو. ټیکسټ فرام فایل. کلیر شو. اوس ټیکسټ د فایل نه راخلی. صحیح شوه چې کوم ټیکسټ تا یو فایلز لیکلی کرنټلی دلته بیا څه شي کولی راخیستلی شي د دې په تھرو باندې. اوس څه شی موجود دي ستا سره. کلیر شوه سکین ډاکومنټ شو. صحیح شوه دې کې اوس څه نشته دی مونږ ته څه نه ښیي. صحیح دی. یا نوټ ټیکسټ دی نو هغه ته څه شي کولی راخیستلی شي د فایل په تھرو باندې. بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته اکویشنز دي څه شوه چې پیپرز وغیره زیاتر خلک جوړوي نو هغې کې بیا د اکویشنز د دې نه راواخلي. کلیر شوه نو په دې باندې چې کله کلیک کړي اتومیټیکلی هغه اکویشن دلته هغه د څه شي راشي. بیا پکې چینجز هم کولی شي. کلیر شو په دې کې بیا لیکل شي کولی. صحیح ده. چینجز پکې کولی شي او بیا لینیر فارمز. کلیر شو مختلف فارمیټس ورته راځي. صحیح شوه نو دا فارموله وغیره چې کوم دی لکه انټیګریشن شو میتھس والا زیاتر یوز کوي. کلیر شو براکټس راخلي نو په دې کې مختلف فارمیټس دي نو چې کوم اپریټرس تا لګي. کلیر شو ایکول ناٹ ایکول. کلیر شو نو دا ټوټل اپریټرس چې کوم دی تاسو د دې په تھرو باندې بیا څه شي کولی راخیستلی شي. نو دا سیمبلز بیا مونږ څه شو کولی اکویشنز ریډیمیډ اکویشنز دلته موجود دي او هغه ته څه شي کولی بیا دلته راخیستلی شي. ریډیمیډ اکویشنز چې کوم دي نو په هغې کې بیا چینجز هم کولی شي. کلیر شو دلته 2A ورکړي لیټس سپوز. کلیر شو 2A اتومیټیکلی چې کوم دی زموږ سره داسې ویلیو پکې بیا څه شي کولی چینج کولی شي. صحیح ده. داسې اکویشنز راخیستلی شي نو اکارډنګ ټو د نیډس چې کوم دی بیا پکې ته څه شي کولی چینجز کولی شي. بیا سیمبلز دي مختلف سیمبلز دي دې کې. کلیر شو دا موز پیپر وغیره خلک جوړوي که نو انفینټي سیمبل شو ګریټر دین اور ایکول ټو سیمبل شو نو هلته بیا ته دې نه څه شي کولی ته دې سیمبلز په تھرو باندې لګولی شي. مختلف سیمبلز چې کوم دی دلته زموږ سره اویلیبلز دي. مور سیمبلز ته لاړ شو بیا دې نه چې کوم دی دا سیمبل تاسو څه شي کولی چینج کولی شئ. کلیر شو نو چې کوم سیمبلز تاسو په کار راځي هغه انزرټ اتومیټیکلی هلته به څه کېږي هغه سیمبلز به لګي. نو دا د دې په تھرو باندې سیمبلز مونږ لګولی شو. نیکسټ نمبر چې کوم دی پیج لیاوټ دی چې پیج لیاوټ مین کار سره په دې کې ټوټلی ټیکسټ ایډجسټمنټس چې کوم دی د کرنټ ډاکومنټ دا مونږ سیټ اپ کولی شو. کلیر شو چې لیکل لیفټ رائټ. کلیر شو ټاپ باټم. صحیح شوله سایز اورینټیشن مارجن. کلیر شو دا ټوټل کمانډس په دې ټیکسټ په کرنټ ډاکومنټ باندې مونږ اپلای کولی شو. نو د هغې لپاره زموږ سره لومبی چې کوم دی دا مونږ څه کړو سلیکټ کړو او دا لرې کړو او بیا لاړ شو انزرټ او انزرټ کې چې کوم دی مونږ سمارټ آرټ ویلی دی آلریډي. کلیر شو نو اوس د دې نه یو ډایګرامس چې کوم دی ته څه کړه چوت کوه بیا دلته څه ولګوه اوکې نو اوکې دی ولګوه. بیا دې کې نیمز واچوه. لیټ سپوز C++ ما ولیکو. کلیر شو کمپیوټر پروګرامینګ چې کوم دی C ور C++ بیا د هغې نه بعد چې کوم دی C ور C++ او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته مونږ کلیک کو. صحیح شوله جاوا شوه. صحیح شوه دغه شانتې سی شو مختلف نیمز دي زموږ سره. بیا دلته لیټ سپوز ورلډ ولیکې که نه WORD ورلډ. بیا دغه شانتې زموږ سره ایکسل ولیکې EXCEL ایکسل شو. دغه شانتې دلته بیا پاور پوینټس ولیکې. کلیر شو پاور پوینټ. کلیر شو پاور پوینټ. بیا د هغې نه بعد دلته آریکل ولیکې. صحیح شوه VB ولیکې. لیټ سپوز ویژوال بیسک شو. بیا دلته موږ څه ولیکو داسې اوریکل هم ولیکو اوریکل. کلیر. بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره دلته موږ کلیک ولګو
او دلته چې کوم دی ډیټا بیس ولیکو لیټس سپوز ایکسس یا ډیټا بیس دا موږ منشن کو نو اوس درالم داسې یو فارمیټس تا جوړ کړی او پیج لیاوټ ته راشي نو دې کې زموږ سره څه شی دي تیمز دي نو دا تیمز کرنټلی په دې باندې څه کېږي اپلای کېږي ګورئ دا نور په بل څه کار باندې نه کوي په دې کرنټلی انزرټ نه چې کوم شیپس تا راخیستي په هغې به دا څه کوي افیکټ کوي چې کوم ستا افیکټ خوښي کوم تیمز دې خوښي نو هغه د دې نه بیا ته څه کولی شي اپلای کولی شي دغه شانتې کوم کلرز دې خوښېږي د دې نه کلیر شو کلرز به ته په دې باندې څه کوې اپلای کوې یو فارمیټس دی که نه دغه شانتې فونټ سټایل دې کوم خوښېږي نو هغه به پې څه کېږي یا فونټ سټایل به په دې باندې څه کېږي اپلای کېږي هغه ته دا کولی شي اپلای کولی شي افیکټس چې کوم دي کلیر شو داسې افیکټس نو دا چې کوم دی مونږ په دې طریقه باندې مونږ څه شو کولی بیا یوز کولی شو صحیح شو نو دا په ریډیمیډ ډایګرام باندې چې کوم دی تاسو کرنټلی کلر شو تیمز شو سټایل شو دا ټوټلی تاسو په دې باندې اپلای کولی شئ نو چې کله به دې اپلای کړئ اټومیټیکلی تا ته هغه شیپس چې کوم دی مزیدار شي او ریډیمیډس به تا ته څه شي جوړ شي بس دی که نه